زه خورو ته ورسېده بیا به دغه چې مونږ ناخته تو به ناخته مو باندې نور دې خواښه دو که چېرې زه مړ شوم ما نې درېږه ما نې زوړه ما یې مو ما ورا خورې ته بس ما مي ورا بو دې مو خونې ته نه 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 کوته مو ما بس کوته دې کنه دې کوته مې لاله خون ته زورا ورنه نه زم کته ما مې خړې خران خارانه زنو مارانه بې مرد دوانه زنو ورانه دارکان ته پسونه خارکان هنده سانه ته خار ومن بیا دې دنیو ده مکمل ده څه وې اسمان ده دمره خرره که هنده سپور کن واش کو وچه موتا سیاره آکی نده از بروانا کسا با وطن نده از سبو کسا وطن خراب اولان نده تو بانتی خر زنوار دا وسا که داغ نبی نده که تا کسا وطن یا با دینا لور سن یا با خود نوازن یوا دا یارا تا وحا سکو تر کو دمو خپل کړی لګر وس تا ودی خی ته تاک جارو ولا بل جارو ولا غیل لا خون ته ولا ور نن زم ایتو خون ته نور نو زم ایتو پوس خون ته ور کا وا کوټا دی انا دوی والی ته دا غار کې خوري دی ایتو سره خوري دی کتی وتی موته جاری کی پلا خوري دی جدی جا دا وګو سلوړی مو دا موته جاری کی کتی وتی ઉગવા દઉં તરગી દવા નજર ગાડી માં ગીડવા બેરી દીવાથી પૂખોળા ધારેથી પઠીરી પર સાફ ઓલા તો લલા દે પ્રેથી સ્મસમાન વાલા લલા તો વેરા કરાય ધારેથી તો વધારે